يا لك تبي زيد ترى وروا ها ها راو بیا خوا پکت تلی دی عليك دا هليكوبتر راغي هل يمكنك ان تكون هناك شيء لك ذلك ترو دا سري دلتا سكي وا نايس وا بيوتيفول دلتا خو ډیر خپل موسم دی تعال چې دا سري دلتا سكي يا ترا سچ خواله لړ شو دلتا خو تخده یو بندا نخکاری How are you? لا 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 سړی خو ما ته انګريز کاری هيو بس دلته دی غرونو کې پراته یو اوکي اوکي دلته زنګ مشرانو خزانه خخه کړې ده زه هغې باره کې راغلی یم ما سره نقشه کې معلومات شته لا لا دې چېرته پوخا دلته خزانې خخې کړې دي په هغې پسې راغلی دی یس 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 خزانه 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 او دا خبره دی صحیح ده دی پخوا دلته خزانې خښې کړي دي او دی ټیک ته هغې پسې راغلی دی تاسو ما سره هیلپ وکئ تاسو ته پوره پوره عیسار درکم لالا راځه وبې ګورو ورسره کنه بس صحیح ده کنه راځه چې وګورو یې ورسره تاسو خبرې باندې زه نه پوهېږم تاسو څه وایې مونږ خپلو کې دا خبره کولی تا سره خزانه کتلی تینک یو تینک یو ها ګوینګ اوکې ورشه شابه کور نه کوداله راوړه انگریزا کمینگ انگریز صاحب دلته کې کینا په خوا زمانه کې دلته زموږ خاندان باندې پاتې شوی دی دلته هغې خزانه خخ کړی وو دلته زه خزانې پسې راغلی یم دا خزانه تاسو ما سره ګورئ بس الک تلینګ او کوداله راوړلی بس شروع کولینګ د خیر اوکے اوکے زه بنې پختون باندې پاتې شوی یم ماته لږ لږه پښتو راځي خو دا خزانه مونږ هم ورته نویله کار به وشي ته مالداره به شو لا لا ګنتري مې راوړه راځی چې پرې وردو بس دا ګنتري د خیره راوړه او ته مونږ ته د نقشې مطابق ځای ښیه او مونږ به پرې د خیره ورځو اوکے اوکے ګوئ ګوئ سټوپ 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 نشته دا وایي چې خزانه دلته خښ دی تا یقین دی چې دا ځای دی او یاره ما باندې یقین دی دلته نقشه کې خښ دی ها بس ټیک ته چې ستا یقین دی نو بس بیا به یي ښه هلکه شروع کوه په دې زمانه شروع لګوه آرام آرام کنه خزانه ماته نه کې دکه ځای دی آرام آرام کنه خزانه دلته دی تاسو دا ځای کنه بس چې دلته کې دنو مونږ به کنو ته بې غمه شه تاسو دا ځای کنه زه هلته کینم واہ گڈ موسم نائس کنا کنا شبا دغه سي تکړه شه تړي شم لالا ولي جم مال روټه ته چې کور نو سات لته ونه خړه کم د ډوړې دلته کنا شبا کنا نو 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 غلط غلط او مولوي کمینګ کمینګ نو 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 غلط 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 څنګه نو نو اسې غلط په مونږ داسې را دومره کنده وکنستا سما نقشه وګوره مړه شبې راځئ راځئ کمینګ کمینګ زه خو دلته نشم کوزیدی زه د مولوي ته پوګاشم لالا و لالا وردی می یا انگریزا سړی پرېږده غورځی پرېږده پرېږده سړی غورځی و لالا و لالا وردی می کنه راشه کنه وردی می و لالا یا لکه پرېږده سړی ووا پرې سړی ووا کنه ووا پرې سړی ووا او پښتون خو نه یاریږي ته څنګه پښتون یې چغې وایې
انگریز صاحب تا خمو پا گردیدو بانی تباکو دا خزانه کم زیرا سم زیرا تاو خیا کن تاسو پتھان کے صبر نشت دے صبر کے صبر معلوم شی زما صاحب بد بد چھو لالا چی دا انگریز بدگل دزگیات سنگا مالدار شوی دا غلی ناس تکنا تا پوستو کا وقت تا پوست سنگ مالدار شوی لالا زما بطوط یو سوچ راغی ویا ستام مازغشتا سوچو تا راغی زما پا خیال دے انگریز چرتا غوٹا موتتینا دے زکا دل دا مالدار دے غوٹا دا سو غوٹا دا پیاز غوٹا او کدا اوگی غوٹا کدا اوگی او دا پیاز پا غوٹا کی مالدارا کی دلی بیا خو مام دا سی بلا غوٹی مونتی دی اے تاسو سا غوٹا غوٹا کوئی زما خبر دا غوٹ کی دی زما پا خیال خزانہ دلتا نیزے دی گوئیں گوئیں سٹوپ نقشہ کے درے لارے باندے لکلی دی دا سے لڑ شو کو دا سے لڑ شو او کو دا سے لڑ شو پا دے نقشہ کے چے کما لارے لکلیم نو بس پاغے باندے گوئیں انگریز صاحب گوئیں اوکے ٹوپ نقشہ کے دا جے دی دا سوانے دا جے شروع کئی ہاں دا والا کنا شبا شروع کا گوڈ اے زر باندھے کنا زر باندھے بس کی کرے لالا استڑی شبا کنا شبا تکڑا شا الے لالا غری بار دے او ہو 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 نیکس او نو Stop, line. Oh no! Chip. Gale. Sit. Angres sir, stan aur khayal na de, khutaya mung pa de maran ban de khare, ab yam pa de azmaro ban de maate. No, himmat pa kawai himmat. Padhi himmat maare hota mung de takru. Tizhe rata khawa che khazana rokhi. او کنه انگریز صاحب بس یې کرا دا زه راته وخیا اوکے گوئیں ٹوپ دا زه باندې شروع کئ ہاں بچ چتی لالا ہم ضروری آگے دی او نو ٹوپ دلتا یو سمستا دی پاکی کے زمنگا مشارانو پا جادو باندے دیر مال حال بن کرے دی زی چیزو اگا جادو ماننے کولا کو ہاں گوئیں ٹاپ دا زی ماندے دی اکڑ بکڑ بمبے دو 80-90 پورے سو او نو بائے پاکستان لالا بلا وہ بچی اور سرا دو بچی دوالا بابا